مزمت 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 ذا صرف مزمت نکم دا بازو بازو بیا مرمتم کو بجلیگر سے رحمت اللہ لے تکے کلامو عزیزانو وہ کنو انا محمد وعلا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد واجب الاحترام علماء كرام مشايخ عزام بزرگان دين مؤززين علاقه بحيا باوفا پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام مستورات سکول کالج یونیورسٹی پروفیسرز ٹیچرز سٹوڈنٹس اساتذہ کرام سرکاری اہلکار اور انتہائی غیور عزت مند و مسلمانان و زمون ساز شرکت دا امجدلی واجدلی دا واد خوشالی مناسبت سرا موقع مناسبت سرا مختصر خو انشاءاللہ پور اثر چند گزارشات بائی روڈ نا بائی ایر ستاہ دا طول مخ تکی خودل غارم اغین مخ کے ستاہ دا طول توجہ غارم سغارم پوچھتا وا سغارم زمان داس کی وای سغارم اید سخل کو پا دی بانی درد دی وی سردار حقانی وی چی توجہ مائی دا توجہ ویل چی پتا بد لگی شرک دی بیدت دی گالی ہے گلوج ہے کنزل دی چی پتا بد لگی دا خیرن بچیا خود ہر چا خپل تکیہ کلامی دا ٹیبل ما تلک خالی کی دا ہر چا خپل تکیہ کلامی سوک پا بیان کی جو ہے جو ہے ڈیر ڈیر ہوئی دا چا تکیہ کلام کنا کنائی کنا تاسو دی وادل راغلے کنا کنا حاج اکرام سیب کم دے اکرام سیب دا دے کنا او تاسو بدل تشبم نکوے بیا با واپس امزے کنا نسو کنا کنا وی اور دا چا تک اے کلامی اوری اے جی سیب اوری تا تو ام کنا اوری او دا چا تک اے کلامی غوگ دے دی بیا یو سو خبری کوئی نوی غوگ دے دی او دا بازی خلکو تک اے کلامی یو سو خبری نپس وی نسو پوش وی بیا یو سو خبری کوئی نصب پوشوی اور مولانا بجلگر سیب تاسو پیجندو نا مولانا بجلگر سیب رحمت اللہ لے تکے کلامو عزیزانو وہ کنو وہ اور ڈاکٹر شیر علی شاہ استاد العلماء استاد المجاہدین ڈاکٹر شیر علی شاہ المدنی رحمہ اللہ دا ڈاکٹر سیب تکے کلامو علا کل حال اور قاضی حمید اللہ جان صاحب سجل گئے توجہ دا قاضی حمید اللہ جان سب تک کلام سپیرو پنجاب کی بے درس کے گجروا لیکن طالبان تے پا درس کی بے سپیرو سوزل مبکر اسلام مفتی محمود رحمہ اللہ رحمتن واسع قائد جمعیت مولا فضل رحمان صاحب دا قاپل سرخیل عالم دین و امینیم و توجہ درس کی بے طالبان دا سپیروی اور تاسو کے نپے جنے قاضی حمید اللہ جان سے اگا شخصیتو چھ پا یو دور کی خزی راوتے پا پنجاب کے سڑکونو تا توجہ خزی راوتے پا سڑکونو تا سنو او دا خزو یو ریسو اگا ریس تے میراتن ریس بھی کم ریسی بھی اگا ٹولی خزی قاضی حمید اللہ جان سے توجہ نا قاضی سے با پا درس کی طالبان تاوی سپیرو ماتلہ پنجابی او طالب ہوئی وی شیخ سے بار بار پرماتے ہیں سپیرو سپیرو تو یہ سپیرو کیا ہوتا ہے ماتے شیخ سے پرماتے ہیں منحوس کے بچے کتاب کی طرف دیکھو سپیرو نا دا ہر چا خپل تک اے کلامی دا چا تک اے کلام چی دی وی سوک چی کم دی اور دا چا تک اے کلام دا سی ہا ہا بچا دی تقریباً دا ہر چاہتا کیا کلام شتا نور چاہتا ہم سونے زمان دا توجم دا سے نیغا نیغا کری با بارال اور زمان نوشیرہ کے تبلیغ والا امیر سیب دا اگا امیر سیب تا کیا کلام دے توجو اچھ سمر بویان کی داغت تکے کلام اکا چھے نمبری بیانی داغت تکے کلام دا سی اچھے بیان شروع کی اغوی کامیابی اللہ پا دین کی خدا اللہ برازی کو گشت بکو تعلیم بکو شبی جمع شبی توار لبزو زورتیم امیر سے پا باندی خلقم چارج کے اوزانم چارج کے ندر ہر چا خپل تکے کلامی زمان تکے کلام سشے دے ایو سڑی پا بیان کی چکم دی دیر دیر وی چالے دڑک زمان دے توجہ ادھے بازو بازو کے
سورتم زن لبرنال واخله چرتا زیات نشي نو چاوته چې بیان کو تقریر کوا خو چې کم دی چې کم دی چې کم دی دا په بیان کې مو آیا هغه ورته کو سوک می سر د تنی غوس کی چې کم دی ک سوک می سر د تنی غوس کی چې کم دی واو بنړو ما د چې کم دی نه چې کم دی بارحال ستا د ټول سوال ما نکاح دو پہلو دی نکاح عبادت ہم دی نکاح سنت ہم دی نن پا عبادت خبرکم سنت باندی با بلزلوکم وعد عبادت تی سنچ منز عبادت تی تلاوت عبادت تی ذکر عبادت تی حج عبادت تی عمر عبادت تی جہاد فی سبیل اللہ عبادت تی دعوت و تبلیغ عبادت تی در رمضان روجی نسل عبادت تی وعد شانتی وعد عبادت تی وعد دا خبر اخ بنن سم پخوے وعدو عبادت وعدو عبادت واقیم الصلاة منز قائم کا دا اللہ حکم دی عبادت تی وآتو الزکات ادا کوا دا اللہ حکم دی عبادت تی کتبا علیکم السیام دا رمضان روجی نیول دا اللہ حکم دی عبادت تی کتبا علیکم القتال جہاد کول دا اللہ حکم دی عبادت تی بلغ ما انزل الیک درس و تدریس کوا دعوت و تبلیغ کوا دا اللہ حکم دی عبادت تی بیاورا فن کی خو ما طواب لکم من النساء نکاح کول وعد کول دا اللہ حکم دی عبادت تی وعد عبادت تی وعی وعد خبری بلگی سپینی سپینی کیو خوا چاوی سپینی سپینی مو آیا که سپینی سپینی مو آئے که جوان کرے بس دا جوان دا پارا بین شال لٹو لزم کے دروغ بوایو وایو با دروغ بوایو ولی جوان نکرے سر سپینی سپینی مو آئے که جوان کوی ماری سپینی سپینی وایا ما او جوان کوم عبادت تی وای وادو نچو واد عبادت تی پا عبادت کی گانا بجانا ڈنگ ڈنگ ڈمان گلو کارن پنکارن ادا کارن مس مردان را وصل پکار دی وای پکار دی پکار دی وادو که چسو گانا بجانا ڈم تو کی اسلام پوری خاندہ دو کنا دا چب بپاتی کی گینا دو کنا دا دا اسلام پوری خاندہ دو کنا دا ما دنن للس کالمخ کیو خبر کرے انن دا تبیا وایم ما چې یو سړی مونږ کوي بل کس ورته ډول وایي مونږ گزار ته ډول وویل جایز دی مونږ گزار ته میوزیک وخل جایز دی بیا زه تا ته حیران چې بل یو سړی مونږ کوو بل کس ورته ډول وخل ته پې بلوه شوې آگ به ګوله شوې تا وې وګوره که نه مونځ هم کوي د مونځ هیئت هم کوي ډول هم ورته وایي ما لس کاله مخکې دا خبره کړې وه توجه ما وې سم چې مونځ گزار ته ڈول وخل گانا بجانا میوزک دا منز گزار پا دا منز پا حالت کی ناروا دی حرام دی دا منز عبادت تی دا شان دا وادم عبادت تی پا وادہ کم گانا بجانا ڈنگ ڈنگ کول حرام دی زدہ ستا موافق کم تا پاگی مزمتو کو ما مزمتو کو زی صرف مزمتون والا نیم چی مزمت کرتا ہوں مزمت مزمت زی صرف مزمت نکم دا بازو بازو بیا مرمتم کو کنی ورشا دے ڈبل زیرو خبر دے واخنا توجہ او مولانا صاحب دا نصیت وقت لار اپا نصیت چی سوک سمیدو زمین اگا پیرانو تبلیغینو سمکڑی دی او دا نور ما تا پریدا ولاقی لتکویح لشارا والکمسا لکوتکن ولول توجہ اگا دلیر بہادر دا دیوبند زی قدر زی وقار لائق صد احترام جناب مولانا قاری نور الامین باچا صاحب ستا سمخ دا دلیرو دا دیوبند تذکرہ اکڑا ہاں دل جلو سے پڑا ہے پلک سے کام نہیں دل جلو سے پڑا ہے پلک سے کام نہیں جلا کے راک نہ کر دو تو دیوبندی نام نہیں توجہ وعد عبادت ہوئے وعدو چپا وعدہ کسی کو ڈم توب کی اسلام پوری خندہ دو کنا دا دا نبی پشان کی گستاخی دو کنا دا نبی اچھا ڈنمارک پہلے گستاخی ہو کی بیا تو مرد قلندر بن جاتے ہو توجہ اپا وہ دنے کی کٹو سو ڈم توب کی خیر دے کارا مثال دے ہندوستان کی ویندو قبلی تا مخکڑی متیازی کولی تبلیغ والا خبر تقاضی کولا اس قبلی تا مخکڑی و تقاضی کئی مسلمان راغ غیرتی مسلمان دے دا دی کالر نو نسید چی چکی ورک و تیو چی پاسا زما پا دی پاس ہم چا ٹک ٹاک جوڑ کری او خبری دا ایکم زی باچا سے پٹ کری وی دا پروجا کی جدی پیشمین لے پاسی کنا
او دا پښمنه کې لګ ټیم پاتې وې دا مورم در پسې راشي او دا خورم در پسې راشي واجد څه شو اور او بلکم دی ام جدال دی د دې ځکه یو دوه کرسې کې چې دې ماته مخامخ کی توجه صبر زما د کړي ځکه خپکه ګېما دا واده کړ شو کدل څه چې اکثر دا واده پروګرام نه لار شم نو واده کړ دوربین نه خوردبین کې نه ښکاری زه تم چې دا ګلوکارن پنکارن اجلاګان راشي واده کړ ول بیا فرغې کې ناشتي خو شبر شبر مولیان چراولي بیا په دوربین کې نه ښکاری توجه خو زه دې ته خراج تحسین پېښ کوم دا واحد داسې خلق دی د خپل پروګرام له مولیان راوستو کوم عمومي استلاوي سو کې راوستو دی واده له مولیان علما راو توجه مولیان په ودونه کې څوک نه پریدي سپا درته وایم بالکل هغه پلاونه په نورو خلکو خوري ا په ودونه کې مولا وی خبري وی دا مولیان هغه طبقه ده په خلکو خاطی خرابوي